الحمد لله الحمد لله الذي جعل النار على خليله بردا وسلاما وأنزل على عيسى بن مريم مائدته وأسمع الكليم على الطور سيناء وهيا وكلاما وسخر لسليمان ريحا وإنسا وجنا وطيرا وغماما وكشف عن أيوب بعدما غلب عليه مرضا وسقاما ونجى يونس من الغرق بعدما مكث في بطن حوت أربعين يوما ورد على يعقوب البصر بعد إذ جاء البشير بشيرا وإماما وقرب محمدا حبيبا بالمعراج قاب قوسين أزلي أبدي أحدي صمدي سرمدي في الذات والصفات ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورضينا ورضي ربنا ورفيعنا ورفيقنا وشفيقنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وإمامنا وإمام الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أستفتح بفضلك وكرمك بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا
أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون آمنت بالله صدق الله العظيم ويكسوك وعي من نشتاق دنيا نداغ سنكي زر نشتا صفا كسوك وعي من نشتاق دنيا نداغ سنكي زر نشتا صفا نتبخي كي دم خاك سلد نشنو حسنا چوائي مخ نشت زما درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين برحمتك واجب الاحترام پسٹیج باندے علماء کرام اور ددی علاقی غیر و پختنو مسلمانانو پا اللہ و پا رسول و کتاب بانی مینو پتنگانو دیر زیاد دو خوشالے محفل چستاسو بچو دا اللہ عظیم الشان کتاب قرآن مجید اختتام ترسول دے ستاسو پروگرام کافی وقت نا شروع دے دا پروگرام دے دا خوشالی لیکن زچرالما دیر کل بیان کل زمونگا نوجوان عالم دین خو ما دا خبر محسوس کرا چی یا تاسو کان ناسی کان خو نه کنا دڑے سرونا مخوضاوی دا چیتاکے جباو خوضاوی کانو خونے کنا دا غصے لگوی خواہ اس پتاو لگی را چی کاننے جون دیئے ماوی کدا مولانا سے مڑو تا لگیا دے یا کانو تا لگیا دے بی خیستا سوارو ٹپ آواز نرات لو دا یاد ساتے گورا پا دوو زینو کی بیان و تقریر نکی گی یو پا قبرستان کے مڑو تا آو یو پا دا سے ناس تو خلقو پروگرامنو کے ناس تو وہ دو خلقو تا زکا پروگرام پا زلشی منگوائیو چی تاسو وقت ور کرے زمیداریں پریخی دی کورونم پریخی دی دل تا کراغلی اینو چی جولے دا خیر نڈکی یو سی زمان پا خبر خو پوئے گئی کنا شوق سروے سبحان اللہ نا نا دا سے دا مڑو نا کنا دا وی خود جواندو خلقو چی ستا سوری کورونو کے بی بیانو تا پتاو لگی چیل تا سڑی ناسی وے سبحان اللہ آگا سی سڑیا چی پتاو لگی چی دا دا جواندو محفل لے انشاءاللہ وی خود جواب برا کوئی خواہ کتا سورا سی ودا ناسی نگو رمانم تقریر بیان کی بہرحال
دا ډیره زیات ده د خوشحالۍ خبره ده چې ستاسو بچو د الله کتاب ویلو دې فتنو دور کې چې خلکو سره د پیسو غم دی خلکو سره د بنگلو د ګاډو غم دی د کاروبارونو غم دی د فتنو دور دی د فحاشۍ دوریانۍ د ډمتوبونو دور دی د چا حیا د چا عزت د چا آبرو هغه په امن کې نه ده په داسې دور کې چې د چا بچی د الله د کتاب خادم وګرځېدو دې نه لویه خوشحالي بلا نشته دا ډېره لویه خوشحالي ده دا ډېره لویه خوشحالي ده زه د زړه د کومې نه د دې ماشومانو استادانو ته والدینو ته مبارکباد پیش کوم او په دې چې څومره خوشحالي وکړی شي هغه بیا هم کمه ده هغه بیا هم کمه ده دا ډېره لویه خبره ده ستا بچې د الله د دې کتاب خادم ګرځېږي د دې نوکر ګرځېږي دا به اله پته لګي چې کله دا د دروغو سترګې پټې شي او د قبر هغه حقیقت سترګې کولاو شي بیا به پته ولګي قرآن سره مینه وکئ په خپله قرآن ووایا اورنګزیب علمگیر رحمه الله زموږ د هندوستان په بادشاهانو کې تیرو او د دین سره ډېره مینه وه مولا نو بادشاه مولا نو دا علما ناس دي زموږ د فقه یو کتاب دی هغې ته وایي فتاوې عالمگیریه د عالمگیر بادشاه فتاوا هغه مولا نو کتاب نسبت ورته کیږي هغه د علماو سره مینه وه علما به یې راغونډ کړی او چې سونو علماو به په یو مسله باندې اتفاق وکړو نو به یې په هغه کتاب کې ولیکله نو اورنګزیب علمگیر پلار پسې ورغلو وی بابا زما د زوی ختم دی نو پلار یې په ژړا شو ځکه د هغه خو نوسی و وی بابا ولې ژاړې وی ستا د بچی په ختم زما څه تاج خو به تا ته پسریږي که نه مور پلار ته زه خو نیکه بچیا که ما خوشحالول غواړې په دې سپینه ږیره باندې نو شابه دې ته مه ګوره چې بادشاه ما اله د الله کتاب ووایا تا کله د الله کتاب وویلې زه به خوشحالېږم هغه زړه کې خبره ونیوله رالو خواري وکړله سموده باد ورغې بابا راځه نن زما د قرآن ختم دی بابا وایي چې څه دې راسره کړي ما بخلی نن زما د خوشحالۍ مقام دی چې زما بچی د الله د کتاب خادم وګرځېد وای سبحان الله دا ډېره خوشحالۍ خبره ده مونږ خو پیسو ته خوشحالي یو إله العالمين وي قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون الله يو دنيا والا پدې مخشالېږه چې زما بچې ډاکټر شو زما بچې انجینیر شو زما بچې پیلټ شو زما بچی اعلی ډیګري واغشتله زما بچې دا کاروبار شروع کو دا یو کړل دا یو کړل الله وای نا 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 قل بفضل الله وبرحمته ويا
فضل دالله چه ایمان ده رحمت دالله چه قرآن ده فضل دالله چه قرآن ده رحمت دالله سنت ده مصطفی ده ویا فضل دالله چه تا دا علم ده قرآن پس ده ایمان نملاو شو ده قرآن نو کری ملاو شو ده قرآن خزمت ملاو شو قرآن سرا تعلق ملاو شو قرآن سرا جوڑ ملاو شو قرآن تا ناستا ملاو شو قرآن تا تلل ملاو شو ستادا وقت با قرآن بانده لگید واللہ ویفا بذالکا فليفرحوا هو خير مما يجمعون الله وي خلق بدنيا کے سر را جمع کئی سپین برا جمع کئی بنگلے بجوڑے گاڑی بالی زمک بالی دکارونا بالی کارخانے بالی دنور ملکنو تجارت بکئی الله وي هو خير مما يجمعون دا خلق چه سرا جمع کئی دا غطولونا قرآن بہتر دے اے داستا سدا ناستا دا دا اللہ دلوی فضل دے ننستا سدی گلنو بچو دا اللہ کتاب ازدکو دا دلوی فضل دے ددی کورنو بانی رحمتو نراوری گی ددی والدینو تا رحمتو ناملاوی گی دا ما شمانا دیتا مگوری چی دا غریبانان دی دا اچھا زوے دے اگر آتا خور پلان کی غریب زوے دے زمیدار زوے دے دم سایہ زوے دے راشاد دے قرآن والا مقام وارا نبی فرمائی وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَزَعُ أَجْنِحَتَهَا لِطَالِبِ الْعِلْمِ رضم بما صنع او در کلی پختنو لگ در اللہ در پیغمبر خبرہ در زڑپ وگنو آورا در قرآن مقام لگ زڑ تاکتا کا داستا بچے داد و کور نر روان دے جماعت تا سپارے ترخ کی نیولی دا قرآن مجیدی سنی سر نیولی دے داد و کور نر روان دے جماعت تا در دارات لل سمر قیمتی دی داروان پر ازمک دے ستاد کلی دی پٹو کے را روان دے دی لارو کسو کے را روان دے آغا دا عرش مالک اللہ جل جلالو نورانی فرشتے را لیگی علی فرشتو لار شئی ددے بچی دا ناستا ددے بچی دا تللز دادا بس ندا دا فضل ندا شابے شابے لار شئی او زماد دی بندہ دی بچی دا دا خپلی نورانی وزر پزمک باندے اولگوئی چستا دا قدم دو قرآن دا پاراغست شویرے دا عباس قدم ندے دا قیمتی قدم دے دا دمرا قیمتی قدم دے چھ داد دے لائق ندے چھ داد پزمک کی خویشی داد دے لائق دے چھ دا قدم دے دا فرشتو پوزر بانے کی خویشی چرتا زماد کلی معشوم او چرتا دا اغا نورانی فرشتو وزاری سمرلوی مقام دے سمرلوی مقام دے حید اللہ بندگانو خپل بچی قرآن تراولی خپل بچی علماء سرکینوی اللہ اللہ چی کل دے بچی قرآن تناس دے آبا دا پیجنی چی دا زما پلار دے نابا ستا پا خزمت بانی دا جنت طلب کئی او چی بچے سکول وئی کالج وئی او افسر شی گرا نو پلار ورشی بہر ولاری خلق کردوی سے بدا بابا سوک دے نو آغا ستا دا کلی آغا افسر خپل پلار بارا کسی وئی دا زمون زمیدار دے دا سرکر دا زمونگ امسایا دے دا زمونگ نوکر دے
فخبل پلار باندې شرمی او چې قرآن ته ناست دی الله الله عدالت تا کیس رالو دوارونه دی دوارونه دی داغی کیس عدالت ترالو ججوے زما په زندگی کې داس کیس مالن دے راغلے دوارونه رالل عدالت تا یو مشر رور دے داغ گیر کے سپنڈ کے لگے دلے دے بڑا دے او بل نوجوان دے دے نوجوان دے کشر رور پا مشر رور بانے رپورٹ کڑے عدالت دے دا مشر رور راغوختے دے جج پوڑان دے او درولے دے کیس دا دے اے جج سیبا زو دے دوارا رونیو دوارا رونیو زمونگا یو بودے موردا پلار منشتا صرف دا غیو موردا او دا زوان وردوے جج سیب کلا چیزو پخبت بانے پوشو ما نو دا مشرور میں لگیا دے او زماد دے مور خزمت کئے ترنا نا پورے دا خزمت دو مورو کو اس ورد زوے ما چلالا بس کا نور تم بڑھائے تخپلا دا بلد خزمت محتاجی نو اے زمارو را زتا تا منت کو ما سوال کو ما جڑا کو ما بس دے نور زماد دے مور خزمت ماتا والا کا بس دے نور دے مور خزمت زکو ما آغا مشرور تا ججوئی تسرے آر تو ای جج سیبا دیکی شک نشتا چیز بڑھا تو بتا رسید لیما خوزو اسم دا مور خزمت کولے شما زچرے دا مور خزمت پر خودلو تا تیار نیما ججو سے بریان شو چی شاہدو دا مور سربا مالوی دولت بوی جیداد بوی زکا دا دو بچو دا مور پا خزمت بانی جگڑ دا وے ورش مورے راولے مورے پا کرسی کے راوستا تشڑو کیوں سرمندہ وخنشتا دسلو کالو تا دینیز دے دا انتہائی کمزور دا نجیدادشتا نزمکشتا نپیسشتا نبنگلشتا صرف غریب خزدا ورتو یدی داستا دو بچو دو دوارو جگڑ دا کشر رور وی کشر زوید وی زی خزمت کو ما مشر وی نانا زہری قربان لا تیار ما خود مور خزمت پر خود لو تا تیار نیما اے عدی ترات ویا ستا سمشور دا تکم زوی سرزی عدی ورتوی جج سے فیصلہ بات کے زخو فیصلہ نشم کولے دامیم زوی دے دامیم زوی دے زخو دوارو سر خوشالے ما ججو سے فیصلہ بات کے ججو سے بنورو ججانو سر مشورہ کئی سفیصلہ اور سروں کو بلاخر اللہ زڑکے واچولا آغا ججو سے بلی کلو کڑلا چے بس دے دا مشر کمزور توب تا نز دے دے بڑا توب ترسید لے دے دے پخپلا دبل خزمت تا محتاج دے نو لہذا مونگا دالت دا فیصلہ اکڑلا چل دے بڑے مور خزمت بادا نوجوان کئی دے خبر سرا آغا مشرور چی غکڑے
پوکاری شروع کرے عدالت کی داسے اجڑلا چاگا ججانم جڑا شروع کرا آگا وکیلانم جڑا شروع کرا جڑلیا جڑلیا آگا جج سے برالو آگا مور میں تپوس کے ادی دارا توایا دارا توایا دخل کو مور چی بڑیشی لار بڑاشی نوے غرزے پا خزمت بانے تنگی گی خبری ور بانے بدے لگی گی ننستار بچو جگڑ دا یو وی زد مور خزمت کو ما بل وی زد مور خزمت کو ما مشر بچے رے پا جڑا بانے زان وجنی کمال سرے کمال سرے آمور ور توی نمی جیداد شتا نرا سر پیسے شتا او نبل سشتا خو یو کار دے یو کار دے ماخ پل بچی دا اللہ دا کتاب خادمان و نوکران گرزولی دے دا دا اللہ دا کتاب کمال دے چی کتاب اڑتا خکتا دے نو دا مور پا خزمت بانی بچی جگڑا کئی او چی کتاب اڑکی نی دینی تعلیمات نی نو بیا پلار تلا یازو باللہ دا زناور پا نظر بانی گوری چرتے والا خوار تا غوجل کی کٹا چولی دیرانگ سرے والا کٹا چولی کسکی والا کٹا چولی نوالا پا ٹیم رو ٹیر آوڑی و نوالا پا ٹیم چیر آوڑی او که بیمار شوی منا ٹوخا ٹوخا مکا و تنگ شدنا اللہ بھائی مشرانوں کو غواڑے چی سبا بچے زمان خادم شد اللہ کتاب تکین اما شورا واقعی را گر پلار را روان دے ولار دے رس زوی لگیارے کار کئی ونکے کار گا کاغوازو کو پلار اور دوے بچیا دے ونکے سرے آوے بابا کارغ دے ای خواب یو دو منٹ بعد بیائی آوازو کو بچیا دے ونکے دا سناس دے وی بابا یو ظلمی ارتوی لیکنے چی کارغ دے لکش طبیعت خڑ شکا نا بیائی آو دو منٹ بعد تپوس کئی بچیا دے ونکے سدے وی بابا مازغو دے کار نکے عمر آخر تر سیدلے سوزل میردوی چی کار غدے بیام تپوس کے چی سریو سریو غلے کی نکر لاروار دوی بچیا مالوزا ما تا پتا دا چی کار غدے خستا امتحان میں آغشتو تا نما تپوسو کو پدریم زلبانی کنزلو تو رسیدی زماغرے بانتا لاس چولو تو رسیدی اے بچیا تپ چونے وے دغسی مغی کینی ولے وے اوونا کی کارغناستو کاغ کاغ آوازے کولو یو زلنا دو زلنا دری زلنا بچیا تا سلویخ زلی تپوس کرو بابا دا سرے نو ماغو پا سلویخ تم زلبانیم دمینی جواب در کرو چی بچیا کار غدے زپا سلویخ تم زلم نوم خپا شوے او تپا دریم زلبانی غصا شوے لیک سوچ پکار بچو تا قرآنو خائے خم بچو تا قرآنو خائے الہ العالمین و ایا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا سبحان اللہ او دا شویرانا کسنگا چلے دا خلاوی خیمت سڑیا
بچکا خدا خپل اهل او بال بچم چره دا دور نا بچکا او دور نا د بچکی نو بلالار نشتا نو چلار دا نو سشد قرآن وای سشد قرآن دا اللہ کتاب دے ان ها زل قرآن يهدي للتي هي أقوم الله ودا قرآن أغلار طرف تا تارا غاڑی چا سيدا چا تا ترا سيدا لدا الله تا چا ترا سيدا لدا الله تا هيدا الله بندا کتوی چیز اللہ تو رسے گما آوز جنت والا اگرزے گما نو تپنز وقت مانز کے اعلان کے اللہ تلاس پنام باندے اولاڑے اہ دن السراط والمستقیم یا اللہ یا اللہ ما بنی غلار بانی روان کے نو اللہ وأن هذا صراطي مستقيما الله ودا قرآن ما تاني غلار راغل دا قرآن نغلار دا نفتبعوه الله ودا قرآن پسي ور پسي شاب ولا تتبع السبل فتفرق بكم عن سبيله الله نور لارو پس مزکن د الله د لار نه دی واړی نو اله العالمین وای اے ایمان والاو خو انفسکم واهلیکم نارا زانم دور نہ بچکا نخبل اہل و عیال دا خز غمم کوا نو دا دے بچو غمم کوا نو دا لنو غمم کوا نو دا کشرانو غمم کوا اللہ وی وقود ہنناسو والحجارتو اللہ وی دا سے ہو رہے اے دو دنیا حورنو کی خشاک سوزیگی کویلس وزیگی اللہ و یا غبل شانتے ہور دے وقودہ الناس والحجارت اللہ و پاگے کے با کانی سوزیگی دا انسانان بعد خسو خاشاک مزے بانی سوزیگی اللہ و علیہا ملا اکتن غلاظن شداد اللہ وی پاغے بانے ما سخت فرشتی ادرولی دی اغا فرشتی سخت دی غسنا کی دی طاقت وری دی لا یعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون الله يجز ورتكم حكم كما داغ خلاف نكاي او چې سړډر کومانو هغه سر ترسي بای دا قبر په ما تارا روان دي زل کدن سخت را باندې را روان دي بیا د قبر زندگی دا د برزخ زندگی دا بیا قیامت کې الله لا سر تور سر خپل ابلخ په بربند نا سنت او درې دل دي دا عمل نو حساب دي دا ملا می تقسیم دل دي ابه کا سر دے دا آمالو تلل دی دا نبی شفاعتو میں دنا زان سر اوڑل دی بیا پولیس رات دی بیا داغے نا مخ کے پڑاو نا دی دے ٹولو پڑاو نو کی تا زان کامیاب ہول غاڑے زان پوچھتی ڈگرے بانے حاصل ہول غاڑے نو انہا زل قرآن یا وَدِي
ملتی ہی اقوامان قرآن لراشا سبحان اللہ قرآن لراشا قرآن باوئی و انشاءاللہ اے مخیل الاسپنگیری ناسی خپکے گئے ما عمر پا پٹو کی تیر شو بساڑو کی ٹول عمر تیر شو تریشلو کی تیر شو گانو کی عمر تیر شو گنی او کرا ہو رے با غنم او کرا ہو رے با او ساس و علاقہ کی گوپیانو کرا ہو راغون کا بس نور خسنیشتا عمر ٹول دے کی تیر شو بھائی آخرت دا پارا بم سکول غواڑی کنا زندگی خواگا را دا خو تیرا شوا دا خو تیرا شوا دا مرک پا سر غلار دے اللہ لبت للی نو چسا خالی لاس روانے اوہو بیا خو تبائی زان سر عمل یوسا قبر آواز کئی روزانا خو منگورو نکنا خو بیام ایمان ذکرے چلی امام کائنات دخلین فرمان را غلے دے وی دا قبر آواز کیا نا بیت الدود زد چنجو کورے مگورا دلتا چنجی دی انا بیت الوحشا زد یوازی والے کورے ملگرے راولا انا بیت الظلمہ زد تیارو کورے مرنا راولا اگرنا و ملگرے قرآن دے انشاءاللہ ٹھول با قرآن وائیو یوازی دانا چی بچو دے قرآن ویلی تم خیر دے کینا قرآن راولا یو یو ٹکے وایا یو یو که عمر در سر وفاو کرلا دغسی با یه ارز دستا دا بابا پس پی نگیر ختم بید او سمرلو یه خوشحالی بی او که عمر وفاو نکرلا او مرگی بیڑو کرلا او مرشوی نو بیاملو یه خوشحالی دا سریا چه قرآن دا ویلو او دا قرآن پا طالبانو که مرشوی دا قیامت پورز چه دا قبر نپاسی نو ترخ که با دا قرآن نیولی او دا اللہ دل بار تبا مندی وحی سبحان وحی با قرآن انشاءاللہ ایک مرگ را لهم خوشحالی دا قرآن سر مرگ را غلی دے دا علماء ناس دی کنا وی چه حاجی سیب حالت احرام که مرشی نوی اغلا با پا کفن کی سرا نپٹے وی دے چھ دا قبر نپاسی وی خلق با پا پریشانی زکا سخت عرض دا وی دا عجیسے با قیامت پا عرض خلق با پا غمونی پا پریشانو کی عجیسے با مستی کے وی با لبیک اللہم لبیک دے با دا حج نارے وی نو تب مستی کے خلق با پا عذاب کی اختی پا خوالو کی بھئی تکلیفون کی بھئی او تاب اترخ کے دا اللہ کتاب نیولے دا دی کتاب دا سے دوستانا دا چھ تے نپرے دی تا نپرے دی او جنت تا بدے رسے وائیو بھئی انشاءاللہ اللہ لے عمل توفیق نصیب کی آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین